سرک زندگی. دروغجنه مینه کې غوښتل چې ما سره جنسي اړیکه ونیسي او خپل د وریندار غچ زما د ورور څخه واخلي. نوره په کیسه کې واورئ. ډېر په زړه پورې کیسه ده. رښتینې کیسه. مینه او درنښت ګرانو اوریدونکو. ایله لرم چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ستاسو مرستې ته اړتیا لرمه ترڅو دغه کانال مخکې لاړ شي. له دې کانال څخه رښتینې کیسه په پښتو او دري خپریږي. نننۍ کیسه زموږ د یوه خور کیسه ده چې داسې لیکي. زما مستعار نوم راحله ده. مونږ په یو جنوبي ولایت کې خپل پلرني کلي کې ژوند کول. په کلي کې زموږ ټول کاکاګان وو. زموږ څنګ په څنګ همسایه دیوال خوا کې زما تره زوی اوسېدل. زما دغه د تره زوی خپل زوی ته د کابل څخه یوه جینۍ وکړه. ټول به ویل چې ګل کاکا انګورې ښاري جینۍ ده. واده یې وکړه. ناوې راوستله. ناوې لږه ساده او بیقله شانته وه. د کلي هر ځوان ته به خندل او کیسې به یې ورسره کول. زموږ په کلي کې داسې کار څوک نه کول، خصوصا ناوېګانې. کله چې واده یې وکړ د همدغې ناوې خاوند چې زما د تره لمسی و، زموږ په وطن کې اوړی دهقاني کول او ژمی نور ښارو ته تله کار کول. په همدغه کال چې واده یې وکړه دا وغوښتل چې ژمي لپاره ایران ته لاړه شي. کله چې ایران ته لاړ اوړی هم رانغی. ناوې خپل د خاوند په نه شتون کې امیدواره شوه. اول کې خواښې نه پوهېدله چې ناوې خېټه لري. کله چې د ناوې خېټه غټه شوه خواښې پرې پوه شوه. ناوې ډېره ووهله چې دا ماشوم د چا ده. ناوې غږ نه کول او نه هغه ماشوم وغورځېدل. ډاکټر ته یې هم بوتله. یوناني دواګانې هم ډېرې ورکړې خو ماشوم ضایع نه شو. د ماشوم عمر چې په دنیا کې و ژوندی پاتې شو. دغه ماشوم یې زما پر ورور باندې تهمت کړی و چې ګوندې زما ورور هغه ناوې سره جنسي اړیکه نیولی او دغه امیدواره شوې. زما د تره لمسی چې د همدغې ناوې لیور و مرزا نومېدل. مرزا د دې لپاره چې زما د ورور څخه غچ واخلي ما سره په دروغو مینه یې شروع کړه او ما ته یې ویل چې راحله زما تا سره ډېره مینه ده. راته خوږې خوږې خبرې کولې. زه یې هم پر ځان باندې مینه کړم. یو ورځ یې راته ویل راحله زه غواړم تا له نږدې څخه وګورم. په کلي کې نشم لیدلی. ډېر ډارېږم چې څوک ما و تا یو ځای ونه ویني چې بده خبره ده. او راته ویل غواړم درته څو خبرې وکړم. بیګا ته زه په بام کې درته انتظار یم. ته راشه. همدومره خبرې وکړه او لاړ.
بیګا شو. ما خپل ځان سره سوچ کول چې لاړه شمه که لاړه نه شمه، خو زړه مې نشو کولی چې لاړه شم. سبا شو. سبا میرزا مې ولیدل. میرزا ما سره خبرې نه کول. هر څومره مې ورته زارۍ وکړه، را سره خبرې ونه کړل. 4 ورځې میرزا زما څخه مرور و، خبرې نه کول. 4مه ورځ میرزا راته ویل: راحلې، یو بل چانس هم درته درکوم. نن بیا منتظر یم. که را نغلې نور زه بل جلۍ سره واده کوم. ته زما په تمه مه اوسېږه. خپله خبره یې وکړه او لاړ. ما تر شپې سوچ کوم. شپه سو چې لاړه شم که نه، خو خپل د مینې لپاره د زمري زړه مې په خپل زړه وتړله. لاړمه. ما ویل که څوک ولیدلمه وایم چې کناراب ته ځمه. زمونږ کناراب په بام و. ولاړمه چې مرزا پر بام ناسته. له دیوال څخه کرار واوښتمه. میرزا ما سره خبرې کولې او 1-2 مچکه یې هم رانه واخیسته. نور خپل لاس یې ورو ورو زما لمنه لاندې دننه کړه. ما پرې نه ښوده. ما ته یې ویل: راځه غوجلې ته لاړ شو چې دلته آواز دې جګېږي او څوک به زموږ آواز واوري. ما ویل: زه نه ځم. زما د لاس څخه ونیو او روان شو. زه هم ورسره لاړم. اول په مینه مینه غوښتل چې ما سره اړیکه ونیسي، خو ما اجازه ورنه کړه. وروسته په زور غوښتل چې ما سره اړیکه ونیسي. ما ورته ویل: ګوره میرزا، که په زوره دا کار را سره وکړې زه چیغې وهمه. پرېږده ټول خبر شي. کله چې ټول خبر شو راسي هم ما وژني او هم تا. میرزا له دې خبرو څخه وډار شو او زه یې ایله کړمه. زه زر زر بیرته خپل بام ته واوښتم او راغلمه چې ورېنداره مې زما مخې ته راغله او راته یې ډېر وکتل. بس لاړم خپل جای ته. تر سهار خپل جای کې مې وژړل. سهار کله چې لږ رڼا شوه زما ورېندار راغله او ما ته یې ویله: راحلې، لاړه شه خپل جامې دې بدله کړه او پښې دې پرېمینځه. زما جامې او پښې ټول د غوا په خوشایو ککړ شوی و. ورېنداره مې راباندې پوه شوې وه، خو چاته یې غږ نه کول. څو میاشتې وروسته ما پسې جرګه راغی. ورونه مې غوښتل چې ما ورکړي. ورېندار مې خپل خاوند ته ویلی و چې ما راحله میرزا سره لیدلې ده. ورېنداره مې له دې ډار څخه خپل خاوند ته ویلی و چې که راحله خاوند ته ورکړي د واده په شپه که پیغلتوب ونه لري راحله به بیرته راولي او زما خاوند په ټول کلی کې به بې عزت شي. د هغه له ډاره خپل خاوند ته ویلی و. کله چې زما ورور دا خبره اوري له جای څخه پاڅېږي او کلشینکوف هم اخلي. ورېندار مې ډېره ډاره شوې وه چې ګوندې راحله مړه کوي. ورور مې راغی ما ته او ما ته یې ویل: ګوره راحلې،
رښتیا خبره به راته کوي چې دلته زما د عزت خبره ده. مرزا ستا عزت ته لاس دروړی یا نه؟ ما ورته ویل لالا جان صبر وکړه. لاړم اودس مې وکړه او لاس مې په قرآن ورته کېښوده او ورته مې ویلې لالا زما عزت پر ځای ده، ته کولی شې چې ما ورکړې. ورور مې زه یې ورکړمه. زما واده وشو. ښه په عزت خپل خاوند کره لاړم. خو زما د واده څخه کلونه کېږي او ورور مې تروسه ما سره خبرې نه کوي. ګرچې زما ورور وروسته له هغې څخه مرزا یې مړ کړ. څوک پرې پوه نه شو چې مرزا زما ورور وژلی. یوازې زه پوهېدمه او زما وریندار پوهېده. بس دغه و زما د ژوند کیسه. د کیسې پایله. ګرانو اوریدونکو دغه کانال سبسکرایب کړئ ترڅو مخکې لاړ شئ. ما سره مرسته وکړئ. تر یو بل داستان تاسې په پاک او مهربان رب سپارم. الله مو مل شه.